او پاتې سوه یوه خاصه خبره چې ټوله میډیا ورته متوجه ده او پر دې تمرکز دی، هغه دا د وناسو د تحصیل مسله ده. په دې مسله کې خو په ابتدا کې چې جریانات وویل سوله، مطلق هلته د بندېدلو خبره نه ده سوې، د امر ثاني خبره سوې ده. خو دا چې د افغانستان شرایطو ته وضعیت ته خلک نه ګوري، بس خپل خواهش و فرمایش ته متوجه دي چې دا نو ولې بند سو، دا نو ولې بند سو، بې ځایه د خلکو افکار په خرابوي، ذهنونه خرابوي. دا بې انصافي نه ده په کار. تاسې باور وکړئ چې زه خو په خپله مې دا برداشت دی چې په ټول افغانستان کې دغسې یو څوک چې د افغانستان پر لوڼو پر خوندو باندې د امیرالمؤمنین صاحب محترم په شان شفقت لري، باور وکړئ پر هېڅ چا مې دا شک نه راځي. دا اوسنی چې کوم جریان روان دی، دا زموږ د پوهنتونونو چې کومې استادانې دي یا مسؤلین دي، دا د وناسو طبقه ټولو ته پر کورو باندې اوس معاشات ورکول کېږي. د هېچ چا په معاش کې یوه ذره کمبود نه دی راغلی. په دا نورو ریاستونو کې وزارتونو کې چې کوم د اناس شبکه وجود لري، دا تېره هفته زموږ مجلس و د یو وزارت د یو ریاست پر کارمندانو باندې داسې کارمندانې هم پکښې کې وې چې د 1 لک افغانۍ زیاته تنخواه وه او اسلامي امارت تر اوسه نه ده پر بنده کړې، تنخواه روانه ده. نو غلطې ارادې نه وناسو ته لرو، دا زموږ خویندې دي، زموږ میندې دي، زموږ لوڼې دي، د هغوی عزت راته مهم دی، د هغوی ابرو راته مهمه ده، د هغوی دین راته مهم دی، د هغوی اقتصاد راته مهم دی. قسم په خدای دی د یو مسلمانې خور تر عزت د خپل سر قربانوو. داسې بې ځایه مو خلک په دې باندې متهموي چې تاسې د ښځو دښمنان یاست، ښځو ته وخت نه ورکوئ. هغه د خلکو بې انصافي ده. او هغه فرمایشات چې هغه د افغانستان کلتور یې نه ایجابوي، اسلامي نظام یې نه ایجابوي، زموږ دین یې نه ایجابوي، هغه ته خو بیا موږ معذور یو. هغه د چا په فرمایش باندې هغه ته آمادګي نه لرو نه درلودلی شو. هغسې غوښتنې چې زموږ څخه خلک نه کوي چې هغه زموږ عنعنه و، زموږ رواج و، زموږ کلتور و، زموږ اسلام و، زموږ دین هغه ته اجازه نه ورکوي.